بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې ویډیو کې زه تاسو ته د یو خوب تعبیر کوم. مهم خوب ده، خوشخبري ده پکې د مسلمان ورور لپاره چې هغه په اروپا کې اوسیږي او هغه سره د دین او د نورو خپلوانو په رابطه باندې فکر ده چې د هغوی اصلاح وشي او هغوی ته دعوت ورکړي او د دوی ټول کار او ژوند دا په اسلامي اصولو برابر وي او همیشه فکرمند ده په دې رابطه باندې. مخکې هم د دې ورور یو خوب ما تعبیر کړی و او هغه خوب نه دی ډېر زیات راضي و، خوشحاله و، حتی ویل یې چې 99% دا خوب تعبیر صحیح ده. زما په حصه کې همدغسې خبرې، همدغسې مشکلات، زما په ژوند کې همدا خبرې مشکلات، دا ټول خبرې صحیح دي. نو دا یو بل خوب یې لیدلی ده. ډېر بختور انسان ده، ډېر ښه خلک پیدا کېږي او ډېر ښه خلک دي ماشاءالله. په هر ځای کې سړی دې نه وایي چې یو څوک چېرته اوسېږي، هر ځای کې ښه خلک، په هر ځای کې نیک خلک، دیندار خلک پیدا کېږي. خوب یې کتلی ده و یو جومات ته ننوځم، ګورم د لمانځه وخت یې وایي. دې وخت کې ټول وایي منتظر ناست وي د امام راشي، دا جمع وکړو، خو دا امام او دا قاري او دا نشته. وایي ده سره سوال پیدا شي چې دا د لمونځ وخت هم نږدې شو، څنګه امام نه راځي؟ نو وایي ورځم چې بازخواست وکړم، نو ګورم چې د دې جومات یو سیکورټي ده، امنیتي کس، هغه پیرهدار، هغه نه پوښتنه کوم څنګه چل دی، امام نشته دی؟ هغه وایي چې نه امام نشته، جماعت ته مخکې شه. وایي ما ته وایي چې ته جماعت ته مخکې شه. زړه و نازړه شومه، خو بیا وایي مخکې شم، دا لمونځ وایي یا د ماښام لمونځ وي یا د مازدیګر لمونځ وي او په دې کې زه شکي یم. اقامت وایي ویل شي، څو کسان یې زما شاته ودرېږي. اقامت په جریان کې وایي دا جومات ډک شي د خلکو نه، شروع کوم په لمونځ باندې او سبحانک اللهم ښه ښایسته ووایم او بیا سورة فاتحه الحمدلله ووایم او بیا ورپسې قل هو الله احد سورة اخلاص ووایم. دا زما اواز وایي ډېر ښایسته وي او لږ ټیټ وي، دا مایک لږ شاته وي او یو کس مخکې کېږي، دا مایک ماته سموي چې زما د اواز ښه ټولو ته ورسېږي. نو په دې وخت کې زه بیا راویښ شوم. د یو مسلمان لپاره هغه بیا په اروپا کې ژوند کوي او داسې خوب ګوري، واقعا د دې ارزښت لري چې داسې خوب ته هغه خپله ده کتونکي د خوب هغه هم متوجه اوسېږي او دا خوب مهم خوب ده او یو خوشخبري ده ستا لپاره. داسې خوب کتل یعنې هر څوک غواړي چې داسې یو ښه خوب وګوري او په دې خوب کې چې تا ته کوم خوشحالي محسوس شوی ده، کوم ښایسته اواز سره دا تا تلاوت کړی، کوم جرأت سره ته دې جماعت ته مخکې شوی او دا نورو خلکو تا پسې اقتدا کړی، دا ټول مسایل تعبیر کېږي. خوب تعبیر کې دا اصول ده چې خوب تعبیر کې دا مکمل چې څومره رمزونه دي، کوم شیان ته ګورې، کوم خبرې دي په دې کې، دا ټول تعبیر کېږي. جدا جدا هر یو تعبیر لري. په ټولو کې مخکې دا ستا جومات ته تګ چې دې نه شروع کړو، نو ته جومات ته ځې، نو معنا دا چې ته د اتفاق او اتحاد او د اجتماع طرفدار یې. په خپل کورنۍ کې، په خپل قوم کې خپلوانو د راجمع کېدو په ارمان یې، د دوی د ښه اتفاق او اتحاد په ارمان یې. ځکه ته مسجد ته روان یې، مسجد د راوځای کېدو ځای وي، مسجد کې د فرمانبرداري ځای ده، هلته ته مقتدي کېږي، هلته ته د یو چا مشري منې. معنا دا چې تا کې اخلاص ده، ته نیکې ارادې لري. جومات ته تګ دا نیکه اراده ده، دا الله تعالی کورونه دي جوماتونه وایي او د جنت باغچې دي وایي، حدیث شریف کې راځي. نو معنا دا چې ته معنویاتو طرف ته توجه لرې او دیني مسایلو ته توجه ورکوې او دا د دنیا دا ټول څومره زرق و برق او د ښایست او د ظاهري خوندونه دا ټول تا ته معلوم شوي دي، دا ټول خوندونه تا کتلي دي. نو تا کې اوس یو رجوع پیدا شوی ستا په داخل کې. دغه رمز د مسجد چې ته جومات ته ځې دا څومره ښه تعبیر لري. ما ویلې چې په دې کې دا ټول د اجتماع طرف ته او د ښه کارونو طرف ته، د مسلمانانو اتفاق او اتحاد طرف ته، اطاعت طرف ته ستا هغه تمایل ښیي. دا په نیک اخلاقو باندې دلالت کوي او ستا په نیکو ارادو باندې هم دلالت کوي. بیا چې ته جومات ته ځې، دا ستا ناسته انتظار د جومات د لمونځ چې د امام راشي ته مخکې شي، دا ستا هغه اطاعت ښیي چې ته د خپل مشرانو، د خپل قوم، د خپل مشر سره ښه په اخلاص یې، د خپل کورنۍ د مشر سره په اخلاص کې او په اخلاص سره ته غواړې چې هغو سره ښه رابطه وساتې. او بیا وروسته چې دا امام نه وي او خلک منتظر دي، دا په دې باندې تعبیر کېږي
چې اکثر وخت د یو نیک کار اراده کوي په خپل کورنۍ کې، په خپل قوم کې، په خپل ماحول کې، خو هغه کې ته یو اهل کس نه ګوري. هغه اهل کس نه ګوري چې هغه بیا هغه نیک کار کې مخکې شي او ته ورپسې اقتدا وکړې او هغه نیک کار روان شي او هغه خیر روان شي. تعین شوي وي خو هغه بېغوري، توجه یې نه وي یا عذر لري، په هغه عذر په سبب باندې هغه ستا نیک مشوره څه ده هغه نشي عملی کولی. نو په دې کې ته څه د بیا پوښتنه کوي، بس خاص کوي چې دا امام څنګه نشته، دا جمع مونځ څنګه کوو. نو دا ستا اهتمام ښیي، د مونځ باندې اهتمام ښیي، د جماعت اهتمام ښیي، د خپل د مسؤلیتونو ادا کولو کې. او بیا چې هغه سیکورټي کس ته معلومیږي، معنا دا چې ته یو اداره کې کورنۍ کې چې څومره نزاکتونه دي د ټولو ته مراعات کوي. لکه ته دې لپاره د سیکورټي امنیتي کس ته ورځې چې هغه نه باید خبره معلوم شي، یا به بل کس مخکې کړي هغه ته به معلوم وي، یا به تا ته ووایي یا به بل کس ته ووایي. خو چې دا اوس یو کس مخکې شي دا مونځ وشي، نو دا ستا هغه تمایل ښیي، هغه د اجتماع او د خپل کورنۍ د نظم او د نزاکتونو مراعات ده. او بیا چې ته هغه تا ته پیشنهاد کړي چې ته مخکې شه او ته دا زړه و نازړه منې، دا ستا هغه حرص ښیي په دې باندې چې ته د مسلمانانو د نیکو خلکو او د خپل کورنۍ لپاره ته مقتدا شي، هغوی ته خیراندیشي کوي، هغوی ته همیشه د خیر طرف ته دعوت کوي او غواړې چې په یو نیک کار کې مخکې شي او هغوی تا نه زده کړه وکړي او په هغه باندې عمل وکړي. ته په یو نیک کار کې مخکې کېږي، غواړې چې دا نور ستا کورنۍ، دا ستا ماحول، ملګري دا تا ته وګوري، هغوی هم دا نیک کار وکړي، تا ته هم اجر الله تعالی درکړي، هغوی ته هم اجر ورکړي. نو په دې کې ستا نیک اخلاق ښیي چې ته د امامت ته مخکې کېږي، ځکه هر څوک امامت ته خو نشي مخکې کېدی، هر څوک امامت ته څوک مخکې کوي هم نه. نو ستا نیک اخلاق چې ستا ظاهره چې دا ستا د کاروبار او ملګرو سره ژوند کې دا ټول نیک دي، ډېر ښه شهرت باندې ته مشهور یې، او تقوا ستا ښیي، د الله تعالی العظمت ستا په زړه کې ښیي. ځکه مونځ ته مخکې کېدل او مونځ کول دا د الله تعالی په مخ کې ودرېدل دي، د هغه په دربار کې ودرېدل دي، او د نورو په رهنمایي کې حرص کول دي. ځکه ته د امام کېږې د نورو خلکو، نو معنا دا چې ته حرص لرې په دې باندې چې نورو ته رهنمایي وکړي، نورو ته په ښو کارونو کې مخکې شي، خیر طرف ته دعوت ورکړي. او دا د انبیاو او د نیکانو او د اولیاو صفات دي، نو دغه صفات په تا کې شته. بل دا چې دا په دې باندې هم دلالت کوي ځکه ته محبت لري خلکو سره، انسانیت سره، نیکو خلکو سره محبت لري، او ستا په استقرار او ستا په پایمردي او ستا په استقامت باندې هم تعبیر کېږي چې ته به د خپل کار کې استقامت لري. معنا چې مونځ ته مخکې کېږي، په ځان باندې اعتماد کوي، استقرار لري، شاته کېږي نه، او ستا په کورنۍ ښه ماحول باندې هم تعبیر کېږي چې ستا کورنۍ ښه ماحول ده. ځکه د جماعت او مونځ و مسجد دا په اجتماع باندې تعبیر کېږي، دا په اطاعت باندې تعبیر کېږي، او په دې باندې هم تعبیر کېږي چې ته مالي مسایل ستا په ژوند کې ټول صفا مسایل دي. ځکه ته امامت ته خلک تا مخکې کوي، ستا کې یعنې څه د حرامو کاروبار او څه اشتباه نشته، په تا باندې څه اشتباه نشته. نو دغه امامت ته مخکې کېدل دا په خوب کې دا ډېر زبردست تعبیر لري، دا مشري باندې تعبیر کېږي چې الله تعالی تا ته یو لوی منصب درکوي، ته د الله تعالی په نزد د قدر وړ یې، ستا ایمان، ستا جذبه، ستا نیک احساسات دا الله تعالی ته قدر لري. نو الله تعالی غواړي چې تا ته یو ښه منصب، اوچت منصب درکړي، د خلکو په منځ کې احترام ته حاصلوي، او په دفتر کې یا په کور کې یا په عامو ځایونو کې ښه خلکو سره ته ښه چلند کوي، نو په دې سبب باندې ستا احترام ستا زیاتېږي، د خلکو اعتماد په تا باندې زیاتېږي. او بیا چې په مونځ کې ته وایې چې سبحانک اللهم شروع کوي، یا بیا سورې فاتحه شروع کوي، یا بیا سورې قل هو الله احد شروع کوي، نو معنا دا ستا د ژوند کې نظم ښیي چې ستا په ژوند کې هماغسې څه کوم الله تعالی امرونه دي یا څه کوم د انسانیت او د اخلاقو تقاضا ده، په مغه ژوند په مغه طریقه باندې ته غواړې چې خپل ژوند روان کړي. او هر څه د صحیح دي، یعنې ته په هغه مونځ کې فکر کوې چې ته خو د مونځ کولو لپاره اهل نه یې، خو څوک نشته، نو ځکه ته مخکې کېږې، نو معنا دا چې تا سره دا ټول نیک ارادې شته چې په هر حالت کې ته غواړې چې خپل مسؤلیت ادا کړې. او بیا په مونځ کې ته وایې چې دا ډېر ښه ښایسته اواز سره دا تلاوت کوې، دا مونځ کوې، نو معنا داسې خوشاوازي په مونځ کې، نو خوشاوازي په مونځ کې بیا دا جدا تعبیر لري د علمای تعبیر په نزد، چې هغه مونځ کې توجه ده، چې ته په مونځ کې ډېر توجه لرې الله تعالی ته، او پابندي کوي په مونځ باندې، خیر او عافیت همیشه الله تعالی تا ته درکړی ده. په مونځ کې ته خپل خیر ګورې، عافیت ګورې،
او اوچت اخلاق تا ته الله تعالی درکړی ده. د خوشاوازي دا په اوچت اخلاق باندې هم تعبیر کیږي. او بیا چې ته د سورې سبحانک اللهم والحمدلله نه سورې فاتحې نه وروسته دا بل سورت چې ته قل هو الله احد یا سورت اخلاص وایې، په دې کې خو هر څوک اختیار لري چې هر سورت وایي، خو ته سورت اخلاص انتخابوې. نو سورت اخلاص په خوب کې څه تعبیر لري؟ دا د څه شي لپاره رمز ده؟ سورت اخلاص څه ده؟ دا په خوب کې د ایمان کلکه عقیده، توکل، د زړه صفاوالی، د الله تعالی حضور او د الله تعالی ذات باندې ښه توکل، دا په دې باندې تعبیر کیږي. ځکه قل هو الله احد کې الله تعالی خپل ځان معرفي کوي، د الله تعالی صفات په دې کې بیانېږي. نو دا په دې باندې تعبیر کیږي چې ته د الله تعالی ذات او صفاتو باندې ښه ایمان لرې، پېژنې او ښه اعتماد پرې لرې، عقیده پرې لرې او ایمان دې قوي ده. اگر چې ته په غرب کې اوسېږې، په اروپا کې اوسېږې، خو هغه فطرت سلیم چې الله تعالی تا ته درکړی ده، نو ته دغسې یو الله تعالی د نیکو کارونو او د نیکو عملونو او د ښه ایمان خاوند الله تعالی ګرځولی یې چې ته همیشه کوشش کوي چې نیک عملونه وکړي. او بیا څه دا سورې قل هو الله احد څه ده؟ دا د افغانستان په خلکو کې دا مشهور ده. که موږ بیخي یاد نه وي نو دا یاد وي، که د چا دعای قنوت یاد نه وي نو 3 ځلې قل هو الله دې وایي. اکثر خلک دا ویل. نو د قل هو الله احد ډېر اسان صورت ده. نو ته د اسان صورت انتخابوې، نو معنا ده چې ته په دې دیني مسایلو کې ډېر کوشش کوي چې اساني وکړي، هماغه یسر اساني کول چې دا د اسلام اصل ده. په دې باندې ته عمل کوي، همیشه کوشش کوي چې په اسلامي احکامو کې عملي کولو کې په هر شي کې اساني وکړي، او دې کې اساني هم ده. او په رواجونو کې ټول تکلف ده او مشکلات دي. د قل هو الله احد څه وایي په دې باندې تعبیر کیږي. او دا په دې باندې هم تعبیر کیږي چې ته یعنې عالم نه یې، د اسلامي علوم در سره نشته، نو په کار ده چې ته مطالعه وکړي او ځان په دې دیني مسایلو کې ځان ورسوي. اصلي په دې باندې اسلام څخه مطالعه کیږي، اسلام څخه کلک انسان ایمان کلکیږي، نو په مطالعه باندې کیږي. دغه موږ تاسو چې کوم مسلماني ده، دا خو میراثي مسلماني ده. اکثر خلک د دې په قدر نه پوهېږي. خو چې کله موږ دغه د غرب کې ژوند وګورو، تمدن ده، خو د اشیاو تمدن ده، یعنې د انسانیت تمدن شته یو اندازې پورې، د اخلاقو تمدن نشته هلته. څه مسایلو کې شته، او د دینداري تمدن نشته، کورنۍ تمدن نشته پکې. صرف د اشیاو، د ساینس او د پوهې تمدن شته، او د شیانو او د مادیاتو تمدن ده، خو معنویات پکې کم ده. بیا نو دغسې ځای کې ته ژوند کوې، تا ته نو پکار ده چې ته د خپل ایمان د مضبوطوالي، کلکوالي او د دې دعوت خلکو ته نور رسولو لپاره او دې دعوت کې مخکې کېدل او اهل کېدل د دې دعوت لپاره، نو ته باید دیني مسایلو کې تحقیق وکړې، ریسرچ وکړې، وسایل ټول دلته اماده دي. ستا کم کمي ده چې هغه ته عوامو سره مشابه په قل هو الله احد کې، ځکه ته قل هو الله احد وایې، نو دغه نه ځان لږ پورته کړه، کوشش وکړه چې مطالعه د اسلام وکړې. په دې خوب کې د همدغه تنبیه ده، یعنې نور ټول خوب ده، خو صرف په دې کې همدغه تنبیه ده چې ته باید د دیني مسایلو کې پوهه زده کړه، دا حاصل کړې، ریسرچ وکړې، مطالعه وکړې، او هلته چې کوم اسلامي مراکز دي په کوم ملک کې چې ته اوسېږې، د هغوی بازخواست وکړې، هغوی ته ځان نږدې کړې. او که تا نه لرې وي دا اسلامي مراکز، نو کوشش وکړه چې د یو کم ځای نه، د وړوکي ځای نه یو د اسلامي مرکز د جوړولو اراده وکړه، افتتاح یې وکړه، کوشش یې وکړه چې انشاءالله آینده کې د دې خیر کار هغه ټول چې څوک بل څوک راځي هلته، کوم عالم راځي، کوم دا کار غټېږي، نو انشاءالله په دې کې به ستا اجر وي. او په دې کې بل تنبیه چې دغه د مونځ نه پوره کول دي، ځکه ته وایې چې یو رکعت مونځ دې کړی ده، بل رکعت نه ده معلوم تا ته، چې خوب نه ته ویښ شوې چې بل رکعت تا کړی ده که نه. نو په دې کې څه تنبیه ده، په دې کې څه تعبیر ده؟ په دې کې دا تعبیر ده چې ستا نیتونه ټول صحیح دي. اکثر وخت کارونه دي، نیتونه دي، عملونه دي، دا نیمایي پورې ته خپل کوشش کوي چې مسؤلیت ادا کړي، خو هغه سرته رسېدلې چې ده هغه اکثر وخت نه پاتې کېږي. په دې وجه باندې چې ته د خلکو له اذیت سره، د خلکو له خبرو سره او د خلکو د مخالفت سره مخکې کېږي، د خپل کورنۍ. او په دغه کې بیا تا نه دا ستا کوم برنامې دي، کوم نیکې ارادې دي، هغه تا نه پاتې کېږي په نیمایي کې. نو دا چې ته یو رکعت مونځ دې کړی ده، نو په دغه کې لږ تنبیه ده. نو معنا دا چې ته کوشش وکړه چې دا نیمایي کارونه، نیمایي نیتونه دې چې یو ځای پورې ته رسوې، د عملي کېدو کوشش کوي، هغه نور هم عملي کړي. لږ کار وکړه، او خو کوشش وکړه چې وړوکی کار وکړي، خو عملي کې پوره وکړي. لکه مونځ 2 رکعته مونځ، خو چې پوره وشي. په
په دې خوب کې تا یو رکعت لمونځ کړی نو په دې کې همدغه تنبیه ده چې ته خپل عمل دی، نیت دی، کار دی، اراده دی، څه ته ونه کې اراده کوي نو کوشش وکړه سر ته ورسوي که په هغه کې څه خنډ راځي، څه صبر غواړي، حوصله غواړي، هغه ټول برداشت کړه خو هغه نیک کار سر ته ورسوه چې هغه یو ښه نتیجه ترې واخلې. نو دا اوس ستا د خوب تعبیر الله دې وکړي چې ته د خپل خوب تعبیر باندې ته پوه شوی او زړه دې اطمینان او سکون تا ته حاصل شوي او ما ته یو کمنټ هم دلته وکړي په کمنټ کې ما ته اطمینان راکړئ چې د خوب له تعبیر نه ته مطمئن شوې که نه، ځکه دا خوب ډېر خلک ګوري دا مونځ خوب او ستا خوب ما ښه په تفصیل سره بیان کړ او باید همدا یو خوب لپاره ما ویډیو جوړ کړ، انتظار مې ونه کړ ځکه چې تا ډېر ښه خوب کتلی ده او په داسې یو ځای کې ته اروپا کې بیا نو دا ستا په نیکي باندې ستا په ښه والي باندې تعبیر کېږي. که تاسو دې چینل کې نوي یاست خپل خوب هم که لیدلی وي نو واتساپ نمبر زما دې چینل کې شته، تاسو ما ته لیږلی شئ خپل خوب اواز سره یا ولیکئ ښه دا ده نو انشاءالله انتظار بیا وکړئ، زنګ مه وهئ، خوبونه هم تعبیر کېږي او خوب څه ما ته وایي نو د خوب وخت ما ته وښیئ، مهم ده د خوب اول د خوب آخر او تر آینده ویډیو پورې تاسو په الله سپارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتو.